اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک وبارک وسلم وصل علیہ وعبد اللہ بندگی کوئی دا اللہ تعالی ولا تشرکو بے شرک میں پیدا کوئی اللہ تعالیٰ سر شیئن حصے نہ انسان نہ حیوان نہ برز نہ مرغے نہ ونا نہ کانے نہ بت وبالوالدین احسانا احسان کوئی والدین سر مکمل احسان یہ احساناً تا لغت عربی گرامر پہ اعتبار ہوئی مفعول مطلق مفعول مطلق معنی پرفیکشن وبالوالدین احسانا احسان کوئی والدین سر مکمل احسان اس دا مکمل احسان تصور بسی نو تصور او نقشہ اللہ تعالی سورہ بنی اسرائیل کی پیش کرے گا آیت نمبر 23 سلیریش شپاگتیا وقضا ربک انزاتیا وقضا ربک فیصل کر پروردگار ستا اللہ تعبدو چی بندگی بنکوے اللہ یا مگر یوازد اللہ وبالوالدین احسانا احسان بکوئی والدین سر مکمل احسان اما یبلغن عندک الکبر احدہما کورسے گی استا موجود گئے کہ بڑا والدہ یود دی والدینو مور یا پلار تزوندے تزوانے تپقوتے اگئی بڑا گان او کلاؤما یا دوار دوئے فلا تقل لوما افن دا اس در احسان تصور دے فلا تقل لهما موایا دویتا افن منگا پختو کیوں وہ اف ورط مکوا یعنی دوی وڈیر ناروا خبر کری تا دا سے مکوا چا چکا ممکن دا استا حرکت ہوئی نی زڑے پہ بدیشی دا مورد تا حرکت ہوئی نی زڑے پہ بدیشی بس اورا فلا تقل لهما افن موایا دویتا اف او دا اف مفسرین ترجمہ کئی کلمت الضرر ہر آغا کلمہ یا ہر آغا حرکت چدیل تکلیف کر کئی ولا تنهرما منگا ورطا رٹل وائیو تاس ورطا سپیرٹل وائیو رٹل وائیو ولا تنهرما رٹائما وقل لهما کودوی دوارو تا قولا کریما خبر شائستا دوارو تا خبر کوا خبر شائستا وخفض لهما اٹیٹا ودے دوارو تا جناح الذل وزرد عجزائے من الرحمت پٹیرہ مہربان ہے ٹیٹاوتی دوارو تا وزرد عاجزائے من الرحمت پڑیرہ مہربان ہے یعنی مارا دارا چاہے to the best of your power you must try to help them to support them to give them a beautiful service وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ اس اللہ تعالیٰ وہی دا طول احسان بچے خو بیایم حق پورا کول نشے بیایم حق نچے کم حق سڑے پخبر نشے پورا کول سڑے خدای توس پاری سو کی بیا سڑے خدای تو وجه خدای تو سره مزید احسان وکي زه خو احسان نشم پوره کولی دی وجه الله تعالی وجه بس اخر کې بیا دعا کوه وقل ويا رب او رب زما ارحم رحمك دې دواړو باندې کما ربياني صغيرا لك دوی چې دواړو زما تربيت کړو پور کوټ والی چې دوی ما سره سره شفقت کړې ده داغه بدله خو زه نشم ورکوله او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بار بار د والدین د حقوق او تذکرہ کوله نیو صحابی ته تاسو کو ویجی مختصر راته وای دا مور کلاس څه شی تاسو ډیر د دې متعلق خبره کوي حضور اسلام ورته هما جنتک و نارک دا تا جنتم دې تا جهنم دې
ارتا جنت هم دے ارتا جہنم هم دے کہ تو غواړي چې جنت ته پلار شي جنت ته پټ شي اګه غواړي جهنم ته پلار شي بس دا کولاو ټیکټ ته یا په دې لار یا په دې لار هما جنتک و نارک او دوی حق دا څه دي چې دا ختمي کې نه او صحابي پیغمبر اسلام ته تاسو کو ما حق والدین علی بعد ان ماتا مور پلار چې مرسي دینه بعد هم چې حق شته پیغمبر اسلام یقینا فشور د دې حقوق دا مرګ سره نه ختميږي تمر د بعد نه حق پاتې ویجی غسل حضور اسلام ورته الصلاه علیهما یو دا چې جنازه به کې چې مور دې مرشه پلار دې مرشه لومبه حق سره جنازه به کې ویجی بیا ول استغفار لهما چې څو وخت مسکه دوی د پاره د مغفرت دعا کې خدای ما وبخشي زما مور او پلار وبخشي اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي صحیح ویجی بلس وصله التي لا تصل الا بهما د دې د رشتہ دارای او د قرابت بډیر خیال ساتي پلار دې مړ دې نو ترونه اکاګان سو اکاګان او عما او داوی اولادونه هغه باندې لري دا د پلار حق پوره کوي صحیح او مور دې مړه ده نو خالا او ماما او داوی اولادونه دا ابوی حق باندې لري دا د مور حق در مرګ نه بعد ویجی بلس حضور علیہ السلام ورته و اکرام صدیقهما د دوی چې چا سره دوستی و په ژوند او هغه ژوند دی دا هغه ډېر احترام کوي چې چا سره دوستی و دا هغه احترام وکړي دا د پلار حق دی دا د مور حق دی ویجبل پیغمبر علیہ السلام ورته انفاذ وعهدهما کدی چا سره سواده کړي او په ژوند دی پوره کړی شي تا باندې لازمه ده چې تر دوی غواده پوره کړي نو واپس پر سبق وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا احسان کوي والدین سره مکمل احسان وبذی القربى رشتہ دار سره چا سره رشتہ دار سره یو ورکه تنکین نو ما تاسو ته ویل دا درې قسم دي رشتہ دار څو قسمه درې قسمه یو ته وی ذو رحم محرم ذو رحم محرم بل ته وی ذو رحم غیر محرم او بل توي محرم غیر ذی رحم من بيد ذو رحم محرم ذو رحم محرم چې بلډ ریلیشن همشته یعنی چرته په ووم کې شراکت ده تاسو کې شراکت ده پر رحم کې په نس کې چرته شراکت ده چرته د مور طرف نه د پلار طرف نه نس کې شراکت ده دته وي ذو رحم صحیح خو دا بیا دو قسمه ده یو محرم ده بل محرم نه ده محرم هغه چې نکاح ورسره نه کیږي محرم هغه چې نکاح ورسره نه کیږي لکه د تعالی لپاره خور د خور د لپاره ورور تر اکا عمه خاله دا ټول سری دا ذو رحم محرم دي دې سره نکاح نه کیږي او هم کې هم شراکت ده نس کې هم شراکت ده دویم د ذو رحم غیر محرم چې په نس کې شراکت خوشتا خو نکاح ورسره جایز ده لکه د اکالو د خاللو د عملو د مامالو نکاح ورسره جایز ده کنه جایز خو په نس کې ورسره شراکت شتا او دریم د محرم غیر ذو رحم نکاح ورسره نه کیږي خو په عموم کې ورسره شراکت نشته نکاح ورسره ناجایز ده لکه د پيو مور د پيو خور نکاح ورسره نه کیږي خو په نس کې ورسره شراکت نشته پردای خدای تعالی پیدا کړی بس د تامور ده نکاح ورسره نه کیږي خو په نس کې شراکت نشته صحیح نو اوس احسان کول خو د دې درو حق دی احسان کول د دې درې واړو سره حق دی خو د لومبنۍ مرتبه چې ذو رحم او محرم دواړه دې حق مقدم دی بیا ورپسې ذو رحم غیر محرم بیا ورپسې محرم غیر ذو رحم وبذی القربى قرابت دار سره رشتہ دار سره والیتاما یتیمان سره والمساکین مسکینان سره والجار ذی القربى اګونډي سره تاسو ګونډي وایي والجار اګونډي سره ذل قربا اګونډي چې رشتہ دار دی عمومي ګونډي هم دي رشتہ دار دې دغه دوه حق دي یو د رشتې حق دی بلې د ګونډګرې حق دی والجار الجنوب او اګونډي چې لري دي لري معنا یعنی رشتې در سره نشته پر دې اجنبي دي سترینجر دي او ګونډي دي صحیح ناغه سره احسان کې د اسلام تقاضا ده عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالیٰ نے پیغمبر علیہ السلام نے تپوسو کو ما کیف ما اعرف انا حسن زبدا سنگ معلوموم چې زه خسړې یم زبدا سنگ معلوموم دغه پر څه کرایټیریا څه سټانډرډ څه معیار څه میټر چې ما ته پته ولګي چې لواکی خسړې ما څه داوا هر یو سره لري کوم لري
زموږ شیخ به هر یو سړی داوا لري چې هم چوماتی ګرې نهست او سوچ دا داوا لري وې دې کې بلغونه ترمیم کې چې دی وایي چې هم چوما ډنګرې نهست ډنګر پیژنې کېټل ته وایي مواشي ته نه دا سوچ وایي چې هم چوماتی ګرې نهست کله چې کده وایي چې هم چوما ډنګرې نهست صحیح نو داوا خو هر څوک لري خو د دې لپاره سمعیار سسټینډرډ سپروف پیغمبر علیہ السلام وته ډېر ښه کرایټیرین ورکړي اذا قال جیرانک احسنت فقد احسنت واذا قالوا قد اسات فقد اسات ستا ګوندیانو کې وې چې دا خسړې نه ته یقینا خسړې او چې ګوندیانو دوی چې توبه صحیح نو بیا کته وایي چې خسړې پروف نشته ځکه سړې ډیسکلوز کیږي په درو موقع باندې ډیسکلوز کیږي د خواله بدواله دا په درو موقع باندې سړی ته معلومیږي سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو د کیس د مقدمه د قضیه سماعت کو سیدنا دو گواهان پیش د مدعی طرفنا یو هی واز نون ټو عمر رضی اللہ تعالی عنہ ویری ویل هغه په جمله چې دا سړی خسړی دا دروغجن نه دی دا متقی سړی دی پارسا سړی دی د سټیټمنټ قبلون خدا بل سړی موږ ته مستور الحال وایو شریعت کې ورته څه مستور الحال مستور الحال معنا چې کوर्ट کې جج ته معلوم نه چې دا څنګه سړی دی جج ته قاضي ته نه ده معلوم چې دا څنګه سړی سټیټمنټ ورکړي خو دې سټیټمنټ قبول کوم کې نه دا څه غواړي چې بس څوک گواهه نه بس اسلام دا گواہی قبلې نه وایي دې خر دې دغه غونې دی یو غوږ دې څه زناور دی دې که دروغ وایي په 10 روپۍ باندې قسم کوي صحیح نه دې ته وایي تزکیه الشهود شریعت کې یو تصور دی څه ورته تزکیه الشهود تزکیه الشهود مین د گواهانو پیوریفیکیشن د گواهانو پیوریفیکیشن د دې ابیلیټي او کیپیبلیټي معلومات نو سکم سړی گواهی ته وړاندې شي که هغه کوर्ट ته معلوم ني او کوर्ट د هغه د کردار نه کریکټر د واقف ني نو کوर्ट د هغه بیان او سټیټمنټ یا خو بیان دی لیکي یا سټیټمنټ واخلو قبلې نه سټیټمنټ واخلي او قبلې نه هغه وی لیټس سی انټو هیز پرسنالټي د دره کار بغواړو سوشل سکیورټي بوله په کمپیوټر کې هڅه د خلاف سدي صحیح سوشل سکیورټي بوله کمپیوټر کې واجو چې دا سړی فراډي په نه کې فراډي دی د ټولو فراډ کې د په بیان باندې اعتماد دی صحیح په مفهوم کې هغه څه کوټ ماستر نه یو روان دي هغه د چې دا غواړي جوړ شي نشي هغه په تاسو کار نه کوي او په لاره نه ایو کار کوي دا یو خبره باندې ټول کیسه کوي او کو اصلاح شي دا هر څه راشه یعنی اعتماد خلاص یعنی ستاسو کریډیبিলিټي ختم شو نو چې کریډیبিলিټي دی لوز کړه نو ستاسو سټیټمنټ اولي عدالت کوي صحیح ادا ماته د خپل دوی په کیس کې دا یعنی دا خبره ډیره معلومه شو چې دا کوټ یعنی ډیر ښه خبره اوري یعنی هغه جج حالکه يهوديو هغه يهوديو ناغه خدای ته یا د مړیا خدای ته سیاج کوم مرشو موټر سایکل باندې ناغه ته وی چې نو that was an accident yes negligence was there but that's an accident no any malefied intention is involved and this family look at his father is imam his father is imam family is a religious family they do not have any record say no yawa abad izar mutalik we look at this nice gentleman this nice guy this nice boy he is graduated from high school before time 2 years before his own age and he has a very good record and good credit and so on so he cannot put anything so mana da چې دا credibility دا هر څه کاونټ کی کنسیډر کی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هغه دویم گواه نه پیژنده نو تاسو کوي هل يعرفه منكم احد دې ناس تو خلکو کې څوک دا سړی پیژني نیو سړی ویجیا زه پیژنم حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته وایي کې پتا تعریف وتی څنګه پیژني هغه وایي چې زوینه 15 وخت مونږ کوي څه کوي 15 وخت مونږ کوي حضرت عمر دې ته پوښتنه وکړه وی هل جا ورته ته د سره په ګوان پاتې شي همسایتوب وی نه جی وی هل سافرت معه طويلا وګت سفر وسره تله اوجد سفر وسره تله وی نه جی وی هل عاملته سب بزنس ته وسره کړل سلین دیم وسره کړل وی نه جی حضرت عمر رضی الله عنه ته فیضا لا تعرف تی نه پیژنې مرګریه انما يعرف الرجل بالمعاملات لا بالصلوات سړی په معاملاتو کې جن دی شي د گاونډګرای معامله د سفر معامله د بزنس معامله ا دې درې وړو کې یو ورسره تعامل شي ته پیژنې په منځونه سره نه پیژنې بلکې ځکه کله کله منځونه بعد اوقات خلکو ټریپ جوړ کړی دا منځ
مسجد ته راځي څه لپاره ټریپ دې لپاره دا ډېر ځان نه بزرګ جوړ کړی ګیره ورته پرې خو دي صحیح دې ته وایي انډر کور غل زور ته انډر کور غل واه هلته به تاسو ته وښیم درې څلور ځان به بچ ساتئ وبذل القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنوب. او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ ما آمن بی من لا یأمن جاره بوائقه. هغه سړي په ما ایمان نه لري اګه داول لري هم په ما صحیح ایمان نه لري چې هغه د دس درازونه او داغه د زیاتونه د هغه ګوندی محفوظ نه لري چې ګوندی ټارچر کوي ګوندی له بد ټایم ور کوي ښاو براخلي داغه د کور مخه ته کېلو خوري پوسټه کې د هغه مخه ته ورغی صحیح شور جوړ کړي اخر انسان آرام نشي کولای. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي دا عجیب مسلمان دی ما آمن بی من لا یأمن جاره بوائقه او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. ابل حدیث کې دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې ان جبريل كثيرا ما ياتيني ويوصيني في الجار. جبريل امین بلا موقوف باندې راغی او ماته رګوندی متعلق ډیر تلقین وکړ دسه متعلق د همسایه متعلق راته ډیر تلقین وکړ حتی چې زما یاره پیدا شي نیکسټ ټایم کړي راځي نو شاید چې دا قانون برای دی او میراث کې هم حصہ اخلي دی بس کې په میراث کې ودی حصہ اخلي او پیغمبر اسلام وایي دغه راتهونه نور راتاب کوي دي صحیح یعنی میراث کې څه نشته د دین لاندې ټول حقوق ثابت دي. والجار ذي القربى والجار الجنوب والصاحب بالجنب او ملګری د اړه. تاسو اړه وایي ورته ملګری د اړه نو ملګری د اړه ابن عباس سے فرمای وهو الزوج والزوجه دا د خزه لپاره خاوند دی او د خاوند لپاره خزه ده صحیح ځکه دی یو بل په اړه پراتی نو والصاحب بالجنب معنا دا ده چې یو خاوند یا یو خسړی په څه پیژندې شي چې خزه لپاره خي او خزه په څه پیژندې شي چې د خاوند لپاره خي صحیح نو که اوس خزه د خاوند لپاره خي او ټول کړي لپاره خدام سپې کې په تندر وګرځو خدای دې دې وګاسي صحیح او خاوند کده خزه لپاره خنه ده صحیح ټول کړي لپاره خدای بیا بیړه خلک سپې کې صحیح وصائب بالجنب. او بیا نور مفسرین فرمایي چې د دې عمومي اطلاق کیږي په هر مرګري باندې استاد صاحب بالجنب یو بل سره پاړه نه سي کلاس میټ څه شي کلاس میټ په تیاره کې ناس کې سیټ باندې سره کوم سړی ناس له صاحب بالجنب دی نو کوشش کوه چې هغه ستاسو د وجه تنگ نشي چې ستاسو د وجه تنگ نشي. زه په تیاره کې چې حتی الوسه کوشش کوم چې زما د باتروم ته هم چرته ضرورت را نشي صحیح. ما ته ډېر ځان بدکاري چې اوس بنده سړی وایي چې ایکسکیوز می صحیح نو سړی له خلق کاری خیر یعنی جائز کار دی خو ورته دې سړی حتی الوسه دا کوشش کوي. والصائب بالجنب وابن السبيل مسافر وما ملكت ايمانكم او هغه مالکان دي لاسونه تاسو داغه. نو هغه زمانہ کې تصور د غلام اوس زمانہ کې تصور د سوبارډینیټ دچا د سوبارډینیټ چې تر چا باس او هغه ستاسو کنټرول زیر دست چې تاسو زیر دست سور دي هغه سره احسان کوا نه چې دا خبره نه ده دا خبره نه ده باید چې خپل سوبارډینیټ سره او خپل زیر دست سره خی. ان الله تاکبر الله تعالی لا يحب نخو خیمن اغسو کان مختالا چې د حرکات متکبر وي فخورا ادا اقوال متکبر وي. دو قسم متکبر وي یو سړی د حرکات متکبری دیم سړی د اقوال متخبر متکبری خبرې کوي د داس لوی لوی خبرې بکې ته د افغانستان بادشاہ دی د پاکستان سره هم دی دا لوی لوی خبرې کوي ته فخور وي درته فخور وي او مختال چې دغه حرکات ته ګوري ته دا پورا فرعون دی دغه خو ناس ته ولا فرعونانو په شان د الله تعالی وینه مې مختال وخت نه مې فخور وخت. الذين دا مختال او فخور خلق دي يبخلون چې دوی بخل کوي ويأمرون الناس امشوري ورکوي خلقو ته به بخل د بخل کولو خپلم بخیل بلیم سخینه ده هغه ته وایي لا سودیسا ويأمرون الناس بالبخل اوس دا نه چې غریب دی
وَيَكْتُمُونَ کوشش کوي چې پټ کې ما هغه مال آتاهم الله چې دوی ته الله ورکړي من فضل د مهربانه خپل نه. صحیح نو دې وکړو پر حیثیت چا تخکار کینا دې د وجه سوکران څه شیونه غواړي، سوکران قرضونه غواړي، سوکران صدقونه غواړي، سوکران ډونیشنونه غواړي. نو بس همیشه به تاسو خبره کوي چې دلوګي بلیږي سګي همیشه به تاسو خبره کوي هیڅ شي نشته پر مې کنه $15 قرض ويكتمون ما آتاهم الله من فضله یعنی دا اللہ تعالی دا فضل شکریہ نہ ادا کئی. وَيَكْتُبُونَ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَآتَدْنَا اتیار کړی مونږه للکافرین کافرانو لپاره غضبا مهینا غضب رسوا کوونکی. نو کم کافر؟ عملی کافر. کم کافر؟ عملی کافر. نو عملی کافر اصل کې وی مسلمان خو عمل د کافر وی مسلمان خو عمل د کافر وی. د خدای چې کوم حکمونه کړی دي په دې کې یو باندې عمل نه کوي، یو باندې عمل نه کوي، نو عمل د کافر دی. نو خدای وی دل پاره رسوا کوونکی عذاب دی. والذین کسان ينفقون اوس الله تعالی دلته خدا وی چې دا هغه خلک چې بخل کوي څه شی نه ډونیټ کوي، چا سره هیلپ او سپورټ نه کوي، څه صدقه او هدیه نه کوي، خو څه خلک داسې دا کار کوي خدا الله لپاره نه کوي. دا کار کوي خدا اللہ نے پارے نہ کہی نیم او فیم دے پارا. والذین کسان ينفقون اموالهم چې هغه خرج کوي مالونه خپل رئاء الناس د خودن د خلقو د پاره ولا يؤمنون بالله عقیده نساتی الله باندې ولا بالیوم الاخر نورز د اخرت باندې. څنګه عقیده نساتی چې دا کوم شی ډونیټ کوي چې دا عقیده چې دا الله لپاره کوم او د اخرت پته باندې کوم سبانه کو د اخرت پته. اللہ تعالیٰ فرمائے سر کہ دا سڑے منگا پختو کی ضرب المثل و ہندو سڑے خدای ناراض ہے. ہندو سڑے خدای ناراض. ہندو ټول ځان سره کی کنه خپل پرنام چې کوي صحیح نتیجه صحیح خدای خوشاله شي کنه اور ته په وسه چې تر راځي بیا ودرته لرګي نشم صحیح. نو دا خلق چې دا پیسې د نیم او فیم د پاره لګي الله تعالی وې سره کې د شیطان غلط کړی دی. شیطان په پورا مسلط دی، پورا ملګری دی. ومن یکن شیطان له قرینا او هغه څوک چې وی شیطان داغه د پاره ملګری فساء قرینا ډیر ناکاره دا شیطان د ملګری په اعتبار باندې. وما باغله لو آمنوا بالله اوس الله تعالی فرمایي چې دا خلک داسې ولې کوي په دې صافت پریوزي کې په خدای عقیده او ساتي پر ورځ د آخرت باندې څه قیامت پر راځي. وما ظالهم او ثوابال پریوزی دوی بانے لو آمنو باللہ کچر دوی ایمان ساتلے اللہ تعالی بانے رزد آخرت بانے وانفقو مما رزقکم اللہ اخیرات کڑوے انفاق کڑوے داغمان لا چور کڑے دوی تا اللہ تعالی ادا اللہ دا پارے کڑوے در رزد آخرت پتاو بانے کڑوے نو خداوی ثوابال پہ پریوزو. وکان اللہ بهم علیما اس دا دے خبر جواب دے چې دا بس پتہ لگی چې دا سړی چې صدقات کوي دے دا اللہ پا عقیدہ و دا آخرت پتہ مکئی کہ نیم او فیم دے پارا. اللہ تعالیٰ وی that is my problem, that's not yours. That's issue related to Allah, that's not related to you. وکان اللہ بهم علیما ادے اللہ تعالی دو ایمان عالم ان اللہ تاکہ سر اللہ تعالی اس دا دے خبر جواب دے چیرا زخو خیرات کوم اللہ دا پارا ادروز دا آخرت پتہ باندې خاص ہے کہ ڈسکریڈیشن اتنا کہ ڈسکریڈیشن دے کہ میں چار کی جنا تا نیم او فیم دا پارا کرے اللہ تعالی وی زخ خطا کو زپارشے باندې عالم زستار زړه اراده نه پیژنه زستار زړه اراده پیژنه یوا اوس زړه اراده نه پیژنه پته ولګل چې ما تاسو نیت معلوم دی چې ته الله لپاره کې کړنه موفیم لپاره یوا اوس کتا کړی الله لپاره او چات کوم دې زنه موفیم باندې دا ظلم دی. دا بس شي دا ظلم دی الله ظلم هم کوي. ان الله لا یظلم تاکہ سر اللہ تعالی زیادہ لکے مثقال ذرۃ پاندازر یو ذرے نو ذرے یو داسې ایٹم دی چې ناقابل تقسیم دی. یو داسې ایٹم دی چې ناقابل تقسیم دی انډیویزبل. وَإِن تَكُ حَسَنَةً اکوی دا غمل ادا خصلت حسنتا یو وڑنی کی یضاعفها اللہ تعالی بے ملٹیپلائی کی. یضاعفها مانا اللہ تعالیٰ بے ملٹیپلائی کی سوچن دے کی انکریز بے کی یا انرچ بے کی انکریز بے کی یا انرچ بے کی.
وَيُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ اور کئی با اللہ تعالیٰ دا جانب پلنا اجرا عظیما لوی اجر فکیف اذا جینا اس اللہ تعالیٰ بیا وارننگ ورکئی چی دا خلق دا قیامت دا ورز دا ولاڑی دا نیری گی دا اللہ وراندی او بیا دا سی ولاڑا چی ججمنٹ با اللہ تعالیٰ کئی او گواہی و پیغمبر ورکئی ججمنٹ با اللہ کئی گواہی و پیغمبر ورکئی فکیف اذا جینا فسکے بیت بے اذا جینا اذا جینا چکل راول مونگا من کل امت دا ہر امت نبی شہید یو گواہ او دا گواہ بسو کی دا پیغمبر بھی دا گواہ با دا امت پیغمبر وجئنا بکا ارعب ولتا غلا هؤلاء پدی کسانو یعنی دے امت بان شہیدن گواہ نور پیغمبر نبا اللہ تعالیٰ تپوس کئی امت بے ٹول ولاڑی پیغمبر نبا اللہ تعالیٰ تپوس کئی حل بلغتهم تادوی تر خدای قانون صحیح رسولے ہو پیغمبر کو واقعی کو تحیل نہ کرے نا بوئی جی آپ ما صحیح رسولے ہو صحیح نو اللہ تعالیٰ اس دیو اور رمح کرے چی پیغمبر طرف دا حسو کو تحیل نہ رشوے صحیح بل دا غدا سٹیٹمنٹ کافی دے تو پیغمبر دا سٹیٹمنٹ کافی دے جو پیغمبر دا سٹیٹمنٹ ورکو اس سڑے بچہ کی کفارو کرے دینا سڑے بچہ پیغمبر علیہ السلام ردی وجی وئی چی دا قیامت پولس بانے چیزا کل دا گواہی ورکم چی جی او ما کو رسولے جی ماں کو پیغام صحیح رسول ہے نو اس بخدا تاز چارج کئی نو کبھی وہ صحیح عمل نہیں کرے نو با اللہ حکم کئی جہنم تے بولے پیغمبر علیہ السلام وہی سنشم کو کہ ماں کو گواہی اکڑا ماں سے اکڑا ماں کو گواہی اور کدا گواہی پاسات بانے کو تو چارج ہوئی نہیں گواہی ساتھ بانے تو چارج خو بیا قوم زما امتی نو سے خود بانے خفاکے گا نو سے جاڑم سبا کو جاڑم او علامہ دا تصور پخپل یوروبائی کے لیے راجیبہ خیستہ پیش کرے دے کہ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر فرسانہ من فقیر تو غنی از ہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر قیامت پر خدا تب وہ دا گناہ کرے دے خدا نشے میرے چنا نہ میرے کرے انکار سو کولے جی ایوری تھنگ از دیئر آن ریکارڈ اگر دے کیسٹ چلے گی سکی گی کیسٹ روان دے وجدوا ما عملوا حاضرا اللہ تعالی بس کلک بکو تو خپل ویب پیج بولے تو غنی اظہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر نو زبان جی ایکسکیوز می معاف نہیں کہیے بیا بتو دا گناہ کرے زبان جی معاف نہیں کہا بیا دا گناہ کرے زبان معاف نہیں کہا نو اللہ زما ایکسکیوز قبول کا تو غنی اظہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر مقبل کور کے لیے بنگلوں کی طرح یہ روبائی چمان جی کرے نا افریم کر ملے لگو لے کہ تو غنی اظہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر گر تمہیں بینے حسابم ناگزیر کہ خامخواہ اکاؤنٹیبلٹی دس رکھے صحیح نہ اکاؤنٹیبلٹی پس منظر کی ماں تو معلوم ہے چانجام بسی کہ گر تمہیں بین حسابم ناگزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر بس بیا میں یو عذر قبول کر کہ زما د وجه پیغمبر علیہ السلام انہیں جاڑی یعنی چې ما ته حساب کې کم از کم داغه نه پناه را سره وکړه چې څوم په ما تیری کې چغه ته پته ونه لګي صحیح شو دا روبای زما ډیره خوښه ده کنه ته یاد کړئ جان تاسو ټول یاد کړئ چې تو غنی سره مده دا په لیکلو کار نه کې امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ په قافله کې روانو امام غزالی طالب او قافله کې روانو لکه انسان احمد لیکل کې دا خبره ده خو صرف لیکل نه دا یادوي ناغل لیکل ټول نوٹس وسره دو استادانو نوٹس سره موجودو نو قافله باندې رهزنان را پاسې ده نو ټول ورته توغستل نو د په بیک پیک کې د نوٹس نو غیم ته لکه د بیک کې چارته پاتې نو شو په دې شری مونږ صحیح نو نوٹ بک ته ملاو صحیح نو دا غلو ته وې چې پیسې چې سور دی یا څه شه ده هغه ټول خدایو نوٹ بک را ده ورته نوٹ بک کیسری وې دې کې زما ټول علم ده هغه وخت کاکا هغه علم څخه چې دلته نشته کتاب کې ده صحیح وا امام غزالی وې دینه بعد ما کوشش وکړ چې هر شی یادوم ها نه نوٹ بک راوړه خدا بل کار سره کوا دا څنګه چې لکه شیرشاه چې نوٹ بک نه یادې
قاعده بدل نه قاعده دا اوډیو ده دا ویډیو ده نو چې تو غنی از هر دو عالم من فقیر و ز محشر خود رهای من پذیر و گر تمہیں بینی حسابم ناگزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر. عبداللہ بن مسعود سے وی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو شپه د ماسخوتن مانځنه بعد د کور نه بیا واپس راغله مسجد. پیغمبر علیہ السلام جمعات کې ناست وی زرا اغلم لما ته ابن مسعود اقرا علیہ لقرآن تلاوت کا. پیغمبر علیہ السلام کله کله صحابه قرآن اوریدل وی قرآن تلاوت. عبداللہ بن مسعود سے وی ما سورہ نساء شروع دی آیت تر ورسېدل فکیف اذا جئنا من كل امه بشهید. او پیغمبر صح حالت به دغه امت چې دوی پیغمبر دوی خلاف گوايو کی وجئنا بك على هؤلاء شهيدا او تام بطور گواه د استاد امت خلاف ستانه سټیټمنټ واخلم. نو څه کیفیت وي صحیح وای چې دا آیت نو وي پیغمبر علیہ السلام راځي چې حسبک الان یا ابن ام عبد. ابن ام عبد دا ابن مسعود سے ام عبد عبد الله بن مسعود سے د مور نیک نیم ورته ام عبد زوی بس بیا ټول شپه تیر شو. پیغمبر علیہ السلام دا آیت تلاوت کو هغه دیوال ناغه دیوال تا هغه دیوال ناغه دیوال تا او ما کتل چې دا وخت کې را روان دي او وی چې یا الله او اشهد علیهم فتعذبهم. خدای دا خو ډیر ګرانه چې زه دې باندې گوايو کوم ټول بیا سزا ورکړي. خو ستا قانون دې خو بدلول نشو. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا او راول منغتا پدی کسانو باندې گوا یومئذ یود الذین کفروا. دا هغه ورځ ده چې تمنا وکړي آرزو وکړي کسان چې کفر کړي دي وعصوا الرسول انا فرمانی پیغمبر کړي دا څه تمنا وکړي لو تسوا بهم الارض کاش چې برابر شوی دوی باندې زمکا. دا محاوره ده کاش چې برابر شوی دوی باندې زکا یعنی معنا دا چې دوی ته نوې ځن بیا نه ورکړي شوی کاش چې دوی باندې د ځمکه همواره شوی چې بیا نه راوتلې. لو تسوا بهم الارض ولا يكتمون الله ان بش پټوي دوی الله تعالی نه حدیثا اس خبره یو شی ریکارډ باندې کولاو پوچی. یا ایها الذین آمنوا او ایمان والو لا تقربوا الصلاة منزدیکی گئی مانزتا وانتم سکارا پدې حالت کې چې تاسو ډرنک یې پدې حالت کې چې تاسو ډرنک یې. نو حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ صحابه ډینر تراوست صحابه ډینر تراو نو چې ډینر وکړو نو د ماقام مونږ کو یا د ډینر مخکې کو یا رستو کو خبر ته دې ټولو شراب څکل ځکه جایز شراب څه جائز نو ټول شراب سکري نو شراب کا جائز اس کے او کنا جائز اس کے ڈرنک کېدل خو هغه اثر دی نشه خو هغه فزیکل افیکٹ دی صحیح. حضرت علی رضی الله عنه جماعت ته وړاندې شو نه شروع کړ قل یا ایها الکافرون اعبد ما تعبدون دلا اعبد په ځای باندې اعبد عبادت نکوم داغه بوتانو چې تاسو عبادت کوئ نو چې اصلاح لري کې نو عبادت کوم داغه بوتانو چې تاسو عبادت کوئ بالکل مثلا وایس ورسا شو ادر وی اراؤنڈ شو د توحید په ځای شرک ته لاړه. الله تعالی حکم نازل کړ الله تعالی حکم چې موږ مستمنز دي کېږي چې تاسو ډرنک یې. نو دا معنا نه ده چې نه ډرنک یې موږ نه ورته پریږدي ډرنک یې موږ نه ورته پریږدي نه. الله تعالی وایي چې موږ وخرانه دي کېږي نو شراب پیدا وایي چې موږ وخرانه دي کېږي نو شراب پیدا وایي چې مانځه په حالت کې ټیکي هوش او حواس ته بحالي چې موږ صحیح وي. زمونږ د یو مولوی صاحب سپینشیرو بیا فلشو نو دا فالج داسې په یو طرف باندې والو نو دا خو هم داسې غریب کګه شو دا یو طرف هم داسې فل خدای نه سوال وکړ څه شي نو یو استاد نه سوال دي تور یو زمونږ آشنا نه سوالي نمستا انا هغه باندې سوال کو نه سوال چې کو نه خلک داسې داسې نو دې خاطرونه په دې ګیره سپینه ګیره و نو پای بیا ډېر بد کاری زوی مولا اوس په دې ارمی کې امام دی زوی مولا دی پر آرمی کې اوس امام دی ناغه ورته داجی یاره انا سوار پیدا کنه دا اوس سبد هارون مال الله یې ور صفا کوله دا اوس په سپینه کې باندې سبد کاری نو دا پیدا کنه هغه د طبيعت ډېر آزادو وې د غویږي د داس نشدا چې په خوده نشم نایره لو ګور چې ګیره وته یا ایها الذین آمنوا او ایمان الله تعالی و شراب د پاره موز نه پرې دی موز د پاره شراب پرې دی
یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا حتی تعلموا د دې دپاره تعلموا چې تاسو پوه شئ ما په قرأت د هغه تقولون چې تاسو یې وایئ. صحیح. نو دا کوم خلک چې گویا بے استاد مولیان شوي څنګه دا بے استاد مولا ډېر لوی فتنه ده. بے استاد مولا چې د شیخ سره مولوی صاحب شي دا ډېر لوی عذاب دی. الله تعالی دا ګمراه نه بچ ساته. زمونږ شیخ وی یو پښتون هغه وی فارسی زده کوله وی چې بے استاد زده کوم څه کوم الکه بے استاد به څنګه زده کې وی یو فرهنګ به پیدا کړ ډکشنری د فارسی او د پښتو. صحیح. نو چې فارسی کوم لفظ باندې نه پوهیږم د ډکشنری کې به وګورم د سادی بابا کریمه شروع کړه. څه شروع کړه؟ د سادی بابا کریمه. نو دې شعر ته ورسېد چې نگاهدار مارا زرای خطا نگهدار مارا زراہ خطا خطا در گزارو ثوابم نما چې نظر ساته په ما باندې د خطا لارینه او که خطا را نوشي هغه ته معاف کا اداغه په ځان ثواب راکا. صحیح. دا شعر خدا ترجمه ده. اوس دغه به استاد وکول نو دوی نگاه نو کتلی نظر ته وای کتو ته وای څه ته وای کتو ته وای. صحیح. اوس ما را اوس دا ما را یعنی ما تا. صحیح. اوس د ما را مار لفظ کتل په ډکشنری کې مار ته مخامخ لیکلی مار ته وای. صحیح. را لارې ته وای. خطا خود پښتو فارسی دواړو کې خطا در بس د نور ترجمه لزان له خپل برابر کړه چې اوس بس دا تصور پیدا شو نو ترجمه کوله وی پلارت لما مار میں ولید گزار میں پیو کو مار خطا شا ثواب لو شو نگاهدار مارا زراہ خطا خطا در گزارو دا امریکا کی اور گزار ټول دنیا کې آزاد دي. افغانستان کې هغه خلک د نکو دلته زابل خلک ټاکسي بس په ناسته کتابونه پاکستان وروړي مولان شوی. یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة. دا منیا کو پیژنې منیا د فقه کتاب دی. منیا د فقه کتاب دی ترې کلی ولا يجوز الاستنجاء بعزم ولا روس ولا فحم چې او د سماعت ځای وچول دا په اډو کې باندې جایز نه دی. وراوسن په خاشنو باندې خاشنو وایي تاسو خشایه پاغه باندې وفحم او په کویله باندې اسکار باندې. صحیح. نو یو صحیح دغه صحیح مونیاز بکوم به استاد لاندې ورته فارسی ترجمه لیکلی و. صحیح. وروا نست استنجا کردن به کنجشک دې فحم ته کنجشک وایي. فحم دا یو لفظ دی عربی کې د دې لفظ کنجشک په فارسی کې دوه سنو ته وي. یو د وری مرغې ته وي مرغې ته یو د اسکار ته وي. صحیح شو. اوس د فحم لاندې او کنجشک لیکلو چې روان است استنجا به کنجشک. صحیح. اوس کنجشک د په ځین کې چې وړي مرغې ته وي. صحیح. د بیا جمعه کې مسله کوله وی او د سماعت وچور په مرغې باندې جایز نه دي. چاورته استاد په پته کوی نشو په مرغای باندې او د سپات ځای وچول وی لکه چې ته سارا کې ناشته او چې مرغای ته وته مړ شو مرغای وا خو شو هغه په ځان دا کړه چې یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة منځ دې کې گئے مانځتا وان تم سکارا پدې حالت کې چې تاسو ډرنګ کې حتا تعلموا نو دال په سنجبنی کې یو سړی جمعه بیان کو نو دا آیت دی وای چې کوم آیت په قران کې پس مانځه کې وای کوم صورت ولې او داغه په تفسیر باندې کوئی جلموس نه کیږي. آیت ورته دا وای چې لا تقربوا الصلاة حتى تعلموا تبيت تاسو پوه شئ ما تقولون پاغه شي چې کوم شی ولې چې کوم شی ولې نو ما دا اوس جهالت ته څه کې استاد نشته. حتا تعلموا تر دې چې تاسو پوه شئ ما په صحیح قرائت تقولون دا چې تاسو قرائت کوئ. دا مسله د قرائت ده ځکه د مانځه لپاره فهم د قران شرط نه قرائت د قران شرط ده. دا د مسله ولې چې د مانځه صحت لپاره فهم د قران شرط نه ده. څه شی شرط ده؟ قرائت د قران شرط ده. ځکه الله تعالی فرمایي فقرؤوا ما تيسر من القران ان ولي قرائت کوي د هغه شی چې آسان وي د قران نه.
صحیح دا نه وی چې ففهموا ما تيسر من القرآن ځان په پوره کوي نه ولا جنوبن امنز دیکھے گئے مانزتا پدے حالت کے چھ جنوبی الا غابری سبیر مگر علا چھ پہ حالت دا سفر کے او ابنمومی چھ پہ حالت دا سفر کے او ابنمومی حتی تغتسلو نمنز دیکھے گئے حالت دا جنابت کے حتی تغتسلو تردے چھ غسلو کے مداور پسی استثناء دا چھ الا غابری سبیر مگر علا کا پہ حالت دا سفر کے او بچر تنیشتا بے بسو کی تیمم وَإِن كُنتُم مَّرْضَىٰ اکتاس مریضان وی او عَلَىٰ سَفَرٍ یا پسفر وی او جاء أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ یا راغی او کس تاسو من الغائط د کندنا تاسو کند وای ورته سوای ورته کندا نو چونکه عرب یا سارای خلق دی با تقادر څه مطلب کندا او لامستم النساء یا ملمس کرے د بیبیانو فلم تجدوا ماء ابمن مندے نو لم تجدوا ماء ابمن مندے یا پوبو استعمال باندې قادر نه وي د بیماری د وجه فتیمموا تیمموا کای سعیدا طیبا د خاور پاکیزا فامسحوا بوجوهکم نو تاسو مسکے بوجوهکم مخونق پر و ایدیکم علی سنق پر ان اللہ تاکی سر اللہ تعالی کان غفورا غفورا دے عفو کون کے او بخشش کون کے نو دے جائے اس یو مسئلہ کہ تیمم دا کل جائز دے کہ اوبا موجود نہیں یا پا اوبو بانے قدرت نہیں اوبو استعمال بانے قدرت نہیں بیمار دے دا یو خبره دویمه خبره چې تیمم طهارت ضروری دی څه شی دی طهارت ضروری دی یعنی معنا دا چې بلا ضرورت تیمم نشي استعمالولی دا به کله استعمال چې ضرورت وي ته بلا ضرورت تیمم کا مزد کو ناجائز دی صحیح حتی تل درال جمعات تا او امام په مانځ کې ولاړ دی امام مانځه کې ولاړ دی ته وایي چې اوس او 10 کون خدای امام برانه ته شابه تیمم وکړه صحیح نام بس مکوا که امام د نماز کو خدمت پکې موږ به نور څه خبره ده صحیح شو نو د کوم عبادت د پاره چې خلیفہ موجود دی څه موجود دی خلیفہ لکه د جمعې موږ قداشن خلیفہ سره د ماسپخین موږ جمعې موږ قداشن خلیفہ سره د ماسپخین موږ نو بس ټیک د ماسپخین موږ وکړو صحیح تیمم نه جائز نه او 10 کوا د ماسپخین موږ وکړو البته کوم عبادت د پاره چې خلیفہ نه موجود نو بیا ولا تیمم جائز دی خلیفہ نه موجود نو بیا ولا تیمم جائز دی لکه د اختر منځ لکه د اختر منځ د خلیفہ نشته کښتا چې د اختر منځ نه لاړ جمع سره نو خو بس لاړو صحیح یا جنازه د جنازې لپاره خلیفہ شته نشته نو بس الته کده خطا کین نو بس کلاس کار کلاس و ګور شیرشاه کنه ما ها نو کوبني دې ته وایي جنازه و تر غیر شي بیا د وبوس مقصد شو چې سو وو باندې ودس کې نو امام خو ګرځندې امام له خسرو تکبیره ګلاس سره وکړي ها نو دا دویمه مسله درېمه مسله تیمم لکه څنګه چې د بے اودسۍ ازاله کوي نو دارنګه د جنابت ازاله هم کوي یعنی چې بے اودسۍ ضرورت نه تیمم باندې ان قائم مقام د اودس دی نو دا غواړي چې ضرورتي نو د قائم مقام د طهارت د جنابت هم دی د غسل د قائم مقام د سره د غسل دی او طریقه د دواړو تیممونو یو ده ان د اودس تیمم چې کې نو مخ او لاسونه اوس د غسل لپاره چې کنه بیا څه کې ټول ځان به خار باندې لړې کسب هغه ابو داود یو حدیث نقل کړی دی حضرت عمر او حضرت عمار ابن یاسر رضی الله تعالی صحابو طریقه دا و چې روزانه دو کسانو په نوبت باندې څه باندې په نوبت باندې د کلی د خلکو مواشي بوتل سره ورله مواشي بوتل سره ورله انور پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دین ذکر لپاره ناش نور به سبق وي او دا دو کسان وسو نو دا به نوبتو نو نوبتو د حضرت عمر او د عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنهما نو دواړه کلیو غرما دواړو دونو لاندې آرام کو نو د شو نه احترام وته شو دواړو ته شو څورته شو احترام ورته شو به ودس په خوا خوب زای لپاره غسل پکار د مسپقین د منځو وخت
او دې ته مثلا نو معلومه حضرت عمار خپل مایند اپلای کړ خپل مایند اپلای چې بیا د ساید لپاره خو تیمم وی چونکه او دس د سلور اندامونو فرق دی د څو اندامونو فرق نو د دې وجه تیمم کې دوه اندامونه ټچ کول دي مخ او ځین لاس نو چې مخ دې ټچ کو چې مخ دې ټچ کو نو د سر د مسنه خلاص شي صحیح او چې لاس دې ټچ کو نو د خپل وینځرو خلاص شي د خپل مسکول نه بس دا دوه قائم مقام دا نور دوش خو څنګه چې داخله جنابت مسله ده نو جنابت مسله جنابت خو ټول بدن سره تعلق ته ځکه غسل ټول بدن لازمي دی نو چې اوس دې سره بچو کو خپل مایند اپلای ک دا سلری لړ او یو کند ته ورکو شو بلا خاورې پکې نو کپڑے وېسته او بس پکې ورغړې دی نوې ته انا اتیمم لرفع الجنابه والاستباحه الصلاه صحیح او دې مونږ او ته عمر رضی الله تعالی وې ما ته مسله معلومه بس موږ کوي نشم مونږ تدابیر نو چې واپس رالو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے تاسو کو حضرت عمار او خپل کیسه ویلا چې دا چلو شو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته انما یکفیک هذا عمار بس دغه شی د لکاتی اندام دا نور دې تکلیف کړی صحیح نو دا درېو مسله څلورو مسله او لامستم النساء چې د خود ټچ کول سره او دس ماتيږي امام شافعی رحمت الله علیه دا لفظ لټرلی اغسطه او امام مالک دواړو امام مالک او امام شافعی نو شافعی سے وہی چې که خدای ټچ کړه په شهوت باندې سبانه په شهوت باندې پلے کپڑا دی نو دس مات شو سراوتی د بدن نو کني راوتی او دس شو غسل نه او دس او دس مات شي او دس کې یو خدای په شهوت باندې ټچ کړه نو یې بدن نه راوته او تا باندې شو او دس لازم شوی باندې امام مالک رحمت الله علیه فرمایي چې نه شهوت په شرط نه دی خو که د خود بدن کلاو بدن د نارینه کلاو بدن سره ټچ شو نو دس مات شو د خود بدن کلاوي سره د نارینه بدن کلاوي سره ټچ شو نو شو او دس مات شو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي دا لفظ لامستم دی ملامسه او ملامسه عبد الله ابن عباس وای دا مجامعت ته وای څه ته وای مباشرت ته سیکسوال انټرکورس څه ته سیکسوال انټرکورس ته ځکه چې ټچ د خدای سره نه په شهوت نه په غیر شهوت نه په کپڑا نه په بربند انداز دې سره او دس نه ماتيږي ځکه امام رحمت الله علیه فرمایي چې اوله خبره او دس ماتيږي د بدن نه څه شی راوته سره چې سپلیتی راوځي الا او دس ماتيږي نو دلته خو څه شی نه راوته صحیح یوا دویمه ده چې امام بخاری درې احادیث نقل کړي دي سو درې یو حضرت عائشہ فرمایي رضی الله تعالی عنها چې پیغمبر علیہ السلام به د شپې په بستر نه مونږ او دا زمانہ و چې پیغمبر علیہ السلام د اساسینیټ کولو لپاره مختلف علاقونو بدمعشان براتل او دا کوشش وکړو چې اٹیک وکړو او مړی لہذا صحابه په پارا ورکولا صحابه وته کول د پیغمبر علیہ السلام قربانه پارا ورکولا او کله پیغمبر علیہ السلام په کور کې نو بیبيانو سره ټول سره فکر شي ځکه خطر و حضرت عائشہ فرمایي چې تیارو نو ما په لاس باندې داسې قتل چې پیغمبر علیہ السلام چرته دی صحیح نو فلمسته جالسا وجدت بعد قدمه پیغمبر علیہ السلام مشکو په حالت د سجده کې او زما لاسونه د اغسطو مبارک سره ټچ شي صحیح نو لاسونه چې په مبارک سره ټچ شو حضرت عائشہ نه وایي چې پیغمبر علیہ السلام موږ پر خو چې او دس می ماز شو ځکه د سړي بدن خود سره ولګیده یو دیم همدا حضرت عائشہ وایي چې د شپې وداومه داس او پیغمبر علیہ السلام تهجد کو حضور صلی الله علیه وسلم باندې وګت کړو دیر په ولاړو تهجد حضرت عائشہ فرمایي دا هغه سجدي پتاي کې دماغ په پړکی سجدي ځای چې پیغمبر علیہ السلام په کله سجدي لراته نو ما باندې داس څنګه ولاګونه نو ما خپل راوند کې حضور علیہ السلام په سجده وکړه د رکعت په پاسه نو بیا ودشو صحیح اوس وړاندې کې خدا ویل شي چې نه که سړی بدن ټچ کړ دا دې ته سړی ټچ کړي کدی سره او دس ماته له پیغمبر علیہ السلام دا کار نه وکړي صحیح او درېمه مسله چې نه کدا بدن په شهوت باندې ټچ شي څنګه ټچ شي په شهوت باندې ټچ شي امام رحمت الله علیه فرمایي چې په شهوت هم ټچ شي خو چې بدن نه څه شي نه راوتله او دس نه ماتيږي صحیح او دلیل امام بخاری درېم حدیث
حضرت عائشہ فرمائی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبل بعض ازواجه ثم يخرج ويصلي بالناس ولم يتوضا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بکله کله خپل خزه خپل کړه، خپل نوم ناخلی د حیادارای د وجه، خپل نوم ناخلی د حیادارای د چې خپل یو بیبي به خپل کړه، نو څوک به حضرت عائشہ به خپل یو بیبي به خپل کړه. بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کور د بهر وته جماعت مسجد ته ولاړو، موږ به وکړو او داس به نه تازه کو. نو دا خلول د خزه خصوصا یعنی د بچی خلول یا د مور خلول دا په شهوت نه خو د خزه خلول هغه په شهوت وي. نو کله شهوت تچ کولو او داس ماتول نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام به یقینا او داس تازه کړو. الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم ربنا ارحمنا بالقران العظيم لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وصلاه الله وتعالى عن يغوانا النهار.